أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هارون حیران ساز و خدمت کے حاضر دے مرگرو ما شاء الله پا بینوال لاغلی دی یارباش شکم ٹیم دے پا بینے اگا وارا راغلی دی ما شاء الله تاسو کتیش ہے زی پا مسکولار یما او ما شاء الله دیر زبردست لکان دی خپل ٹیم دا پا ریکیٹ جوڑ کو پا دے کٹ کے وسر تاون کڑے دے امجد پا بینوال او یو بلال حقانی او یو بل مرګره دے کامل وسرا تاون کړه دے پدې کې نو د دې ډیر زیات مننه کوو د دې د ټیم د طرفه هم دا غي شکریا ادا کوم غا چې تاسو دا لکان سپورټ کوي تاسو په وجه دی ماشاءالله په باندې کې گیم کوي او د دې یو نوم دی ډیر زیات مننه کوو تاسو د ټولو چې تاسو راغلي سټوډنټ سپورټس ته او تاسو غي دوه چې موږ په سټوډنټ سپورټس باندې کېټ جوړو وسرا ساکی بیٹ هم د اتی بېډ زیات خوښو نو ډیر زیات مننه چې سټوډنټ سپورټس ته تاسو راځي سټوډنټ سپورټس سره تاون کوي او اوس په دتا اتیب بھائی او د خبرې وګي اتیب بھائی بیا تا کو خان دې مګر ولا یو رینا دا کار ای دې ونه کړی دا ټیم فل یار باش سپورټ کوي او سپانسرانو ډیر شکریا ادا کوم د خاص پابنوال دل سے او دا حقانی سے شکریا ادا کوم ډیر هو تړلې لګا تړلې اس پر دا ابراہیم خان یو په خبرې وږي ابراہیم خان رحمان الرحیم او شکر الحمدلله چې مونږ دا پابینا ټیم یار باش کوم تیاران دی غي ټول لاغلی او شټونه تیار شو مونږ سره دی کې خدمات حاصل کړی دی امجد پابینوال کامل سے فران او چانشیر او بلال حقانی دې ټول ډیر شکریا ادا کوم چې مونږ سره مدد تقریباً تھینک یو ویری مچ وسلام